څنګه نن د کینوا په باره کې یو څو خبرې کول غواړو چې دا یو ون اف د بیسټ اپلیکیشن دی. په دې کې تاسو یوټیوب تمنیل جوړولی شئ، لوګو پکې جوړولی شئ، مینیو پکې جوړولی شئ، څه ستاسو خواهش وي په دې کې هغه کار کولی شئ. ریډي میډ ټمپلیټ دی. ګوره دا صرف ټمپلیټ رالی، په دې کې کار کوئ او بس ډاونلوډ کوئ خپل ویډیو دپاره. ټیک ده. ښه داسې دې وروي پې کوو. دا ګورو موږ هسې مثال دې کې ګوره ریسنټ ډیزاین چې کوم موږ ریسنټ ډیزاین کړي دی نه لاست ټایم تاسو ما پوسټ کړی و د ګیګ په باره کې، هغه ما په دې کې جوړ کړی نه دا یو ګیګ و. دا ښه په دې کې انسټاګرام پوسټونه هم جوړولی شئ، سټوریانې پکې جوړولی شئ، خپل پریزنټیشن کې کول غواړئ ویډیو سپام کې هغه هم کولی شئ، پوسټر یې پکې جوړولی شئ. دنیا فری دی. صحیح ده. لوګو پکې هم جوړولی شئ. سی آل منې کوئ دغه نور فوټو کلیک دا پکې هم کولی شئ. فون وال پیپر یې دې سره راځئ سرټیفیکیشن یې دا پکې هم جوړولی شئ. فلایر A4 سایز ډاکومنټ مینیوګانې اکثر تاسو هوټلو کې مینیوز لیدلي که نه، ایون دې باندې تاسو بیا فایور کې دا کار هم کولی شئ، لکه خپل سروس خلکو ته ورکوئ که نه په دې ډیزاین کې تاسو دا کولی شئ. دا سافټویر یوز کولی شئ. ریزیومي خپل سی وي ګانې پکې هم جوړولی شئ. ښه مزیدار یوټیوب تمنل په دې کې هم کولی شئ. نه دنیا پکې پراته دي زرګونه ټمپلیټ دي. فیسبوک باندې اکثر خلک پوسټ کوي که نه، هغه پوسټونو ډیزاین تاسو هم فیسیلیټي دا درکوي. انویټیشن لیټر یې جوړول، سټیکر، بزنس کارډ، anything you want. بینر هم پکې جوړولی شئ. لکه مطلب څونه دا استعمال کې تاسو اندازه وشته دي. صحیح دی. لاندې پکې راځئ. ښه یعنې ډېر زیات فری اف کاسټ دی. صحیح ده. اوس واسې راځو موږ یو ټرای کوو، یو ټمپلیټ جوړو سمپل د یوټیوب دپاره تمنیل ساري او ښایي تاسو چې دا اوس یو کوئ څنګه. مثال زه به راشم دلته سرچینګ کې بر هم تاسو ورکولی شئ. سرچینګ کې چې وکئ هغه به تر باندې هم دلته کې راتلی شئ. ښه دلته راځو موږ یوټیوب تمنیل ته. دا یوټیوب تمنیل دی. صحیح ده. د سی آل باندې به موږ کلیک کړو، موږ ته به ټول ښکاره شي. یور ډیزاین دا چې کوم موږ ریسنټ ډیزاین کړي هغه به دلته هم راځي پکې. خیر اوس خیر ده موږ راځو ریډي میډ ډیزاین دپاره یو ډیزاین پکې سلیکټ کوو چې دې کې به کار څنګه کولی. ښه خپل چایس مطابق دا موږ څنګه استعمالو. تاسو به یو کوډ درکړم، دغه کوډ په ترو باندې تاسو دا فری بیا هم استعمالولی شئ. صحیح ده. زه یو ټمپلیټ لاندې راځو د خپل چایس مطابق. دا ما دلته کې راوړو ساسي how to use Canva freely. صحیح شو. دا ما سیاسي یو جوړ کړو. دا به بس لاندې په تیر باندې کلیک کړم، سیو ایز ایمیج دا به راشي. دا موږ سیو ووهو، داسې لږ انتظار به ورته وکړو. اچھا دې ویډیو کې اکاونټ جوړولو لپاره ما به یو لینک درکړی، ویډیو ډسکرپشن کې هم کتلی شئ او فرست کمنټ د دې ویډیو چې دی په دې کې هم کتلی شئ. صرف فرست ټایم په دې کې اکاونټ جوړ کړئ. نیکسټ ټایم به تاسو ته زه یو ویډیو راوړم چې په دې کې به ځینې ټمپلیټ یې هغه فرو وي که نه، هغه میلاویږي نه، هغه پیسې غواړي، نو هغه موږ فرو به څنګه استعمالو. هغه به کوډ تاسو بیا زه شیر کړم، په هغه کې به تاسو کوم ټمپلیټ چې فری اویلیبل نه وي هغه طریقه به هم تاسو ته موږ وښیو. صحیح ده. دا اوس موږ راشو، تصویر به دلته کې زموږ سره سیو شوی. ښه دا یې راغلو. دا یې نه په دې کې داسې موږ استعمال کوو. تصویر باندې تاسو بیا خپل تصویر هم راوستی شئ. ټیک ده جي.